الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنزل الله داء إلا أنزل له دواء. رواه البخاري مشكات شريف كتاب الطب والرقاة أول نمبر حديث. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي چ اللہ تعالی د هر مرض د پاره دوا را لګل ده. د هر مرض علاج موجود ده، لیکن د بعض مرضونو علاج د موجودوالي سره سره معلوم هم ده، او د بعض مرضونو علاج لا تر اوسه پورې معلوم نه ده. بیا دا علاجونه په درې قسمه دي، یو په اسباب قطعیو، یو په اسباب ظنیو، او بل په اسباب وهمیو. دا په حدیثو کې تفصیل راځي، خو دلته زه صرف د دم او د تعویز حکم در ذکر کوم. ګورې ورونو، د عملیاتو یعنی د دمونو او د تعویزونو په باره کې ظاهرا درې قسمه احادیث په نظر راځي. اول قسم احادیث، اول قسم هغه احادیث دي چې په هغې کې د دمونو او د تعویزونو څخه منع راغلې ده. مثلا لاندې یو څو احادیث در ذکر کوم. وعن زينب امرأة عبد الله بن مسعود أن عبد الله رأى في عنقي خيطا فقال ما هذا؟ فقلت خيط رقي لي فيه. قالت فأخذه فقطعه، ثم قال أنتم آل عبد الله لأغنياء عن الشرك، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك. کتاب الطب والرقاء مشکات شریف، حدیث نمبر 9، ابو داود شریف روایت دے. یعنی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بی بی حضرت زینب فرمائی چی وورز حضرت عبداللہ ابن مسعود زما پغاڑا کی یو بند ولیدلو، نوراتی او فرمل چی دا چا شے دے؟ ما ورتویل چی دا بند دے او دم رات پکیا چی ولی شوی دے. نو حضرت عبداللہ ابن مسعود رات وشکولو او رات وی فرمل چی اے دا عبداللہ ابن مسعود خاندانا، تاسو ته د شرک ضرورت نشته. ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی دي چې د مونا تعویزونه او د محبت تعویز شرک دی. ما ورته وویل چې ته څرنګه دا خبره کوي؟ حال دا چې زما سترګو به چخڼې کولې، نو زه د فلانکي یهودي ته ورتلم، هغه به راته دم کړو، نو روغه به شم. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ورته وفرمیل چې دا د شیطان کارو، هغه به ستا سترګې چوخولې. کله به چې یهودي دم کړي، نو شیطان به د چوخولو څخه ځان بند کړو. ستا لپاره دا بسو چې داسې دې ویلی وی، لکه څرنګه به چې نبی علیه السلام فرمایل چې اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافی، اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافی، لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما، او كما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. دویم دلیل چې د دم او د تعویز نهی پکې ده. عن عبد الله ابن عمرو رضی الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما ابالي ما اتيت ان انا شربت ترياقا او تعلقت تميمه او قلت شعر من قبل نفسي. رواه ابو داود مشکات کتاب الطب والرقاء حدیث نمبر 140. د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه روایت ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د دې دریو بدو کارونو په کولو کې ماته فرق نشته، چې تریاق خورم او یا تعویز په غاړه کې واچوم او یا د خپل طرف څخه شعر وایم. بل حديث دريم عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من اكتوى أو استرقى فقد برئ من التوكل. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه مشکات کتاب الطب والرقاء حدیث نمبر 240. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چا چې د داغ په ذریعه علاج وکړو او یا طلب د دم وکړو، نو په تحقیق سره د توکل څخه بیزاره شو. سلورم حديث. وعن عيسى بن حمرة قالت دخلت على عبد الله بن حكيم وبه حمرة فقلت ألا تعلق تميمة؟ قال نعوذ بالله من ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تعلق شيئا وكل إليه. رواه أبو داود مشكات كتاب الطب والرقاء حديث نمبر 30. يعني عيسى بن حمزة، عن عيسى بن حمزة، عيسى بن حمزة فرمي جزا عبد الله بن
حکیم ته ورغلم په داسې حال کې چې د ده بدن سور شوی و، نو ما ورته وویل چې تعویز ولې ناچوې؟ هغه راته وویل چې الله تعالی ته پناه نیسم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې کوم شی یعنی تعویز په غاړه کې واچولو نو همدې ته به حواله کړی شي. نو دا هغه احادیثو څلور احادیث درته ما ذکر کړه، عامه طریقه باندې وابین صرف دغه څلور احادیث ذکر کوي چې په دې کې د تعویز او د دم نه منع راغلی ده. دویم قسم او دریم قسم احادیث وابین نه ذکر کوي، له دې وجه نه ما تاسو ته ویلي چې وابین منکرین د حدیثو دي، د اهل حدیث په جامه کې مونږ الحمدلله په ټولو احادیثو عمل کوو. دا احادیث هغه چې په دې کې منع د تعویز او د دم و. دویم قسم احادیث هغه دي چې د هغوی څخه د دمونو او د تعویزونو جواز را معلومیږي. زه به د الله پاک په توفیق درته تقریبا یو دیارلس احادیث د دې ذکر کوم چې پاغې کې د دمونو او د تعویزونو جواز ذکر شوی دی. اول حدیث، وعن انس رضی الله عنه قال رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم في الرقية من العين والحمة والنملة، رواه مسلم مشکات کتاب الطب حدیث نمبر 14. یعنی رسول الله صلى الله عليه وسلم د نظر او د کوم زهریله شي د چیچلو او د نملی یعنی د شری لپاره د دم اجازت ورکړی دی. دا درې د حسر د پاره نه دی ذکر کړي، بلکې د دې له وجې ذکر کړي دي چې د دې درېو بیماریانو لپاره په هغه وخت کې کوم طبي او طبعي علاج نه و. د نورو مرضونو لپاره هم د دمونو ذکر راغلی دی، لکه پر روانو حدیثونو کې ګوره. دویم حدیث، عن عائشه رضی الله عنها قالت امر النبي صلى الله عليه وسلم ان نسترقي من العين، متفق علیه. د بخاری او د مسلم دواړو حدیث ته مشکات کتاب الطب حدیث نمبر 14. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمای چې نبی علیه السلام موږ ته امر وکړو چې د نظر د پاره دم وکړو. دریم حدیث، وعن ام سلمه رضی الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم راى في بيتها جاريه في وجهها صفعه يعني سفره فقال استرقوا لها فان بها النظر، متفق عليه. مشکات کتاب الطب والرقى حدیث نمبر 15. حضرت ام سلمه رضی الله عنها فرمای چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د ام سلمی په کور کې ووینځ ولیدل چې د مخ رنگ د مریضۍ له وجې متغیر شوی. نو رسول الله صلى الله عليه وسلم او فرمایل چې دا دم کړی دا د نظر شوی ده. سلورم حدیث، وعن جابر رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرقى فجاء آل عمرو بن حزم فقال يا رسول الله إنه كانت عندنا رقية نرقي بها من العقرب وأنت نهيت عن الرقى، فعرضوا عليه فقال ما أرى بها بأسا، من استطاع منكم أن ينفع أخاه فلينفعه، رواه مسلم مشكات كتاب الطب والرقى حديث نمبر 14. حضرت جابر رضی الله عنه فرمای چې د نبی علیه السلام چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دمونو نه منع وکړه، نو د عمرو ابن حزم د خاندان خلق راغلل او عرض وکړو چې یا رسول الله زمونږ سره یو دم مونږ به د لړم څخه قربانې خلق دمول او تاسو د دم څخه منع کړی ده. به ورته خپل دمونه تیر کړل، بیان کړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې تاسو په دمونو کې څه حرج نشته، په تاسو کې چې د چا وس رسیږي خپل ورور ته نفع ورسوي. نو ګوره په دې حدیث کې دم شرط نکړی شو چې دم به په مأثورو دعاګانو باندې کیږي. دا د جاهلیت د زمانې په دمونو باندې دم ته پیغمبر علیه السلام اجازت ورکړو، صرف چې صحیح دمونه یې. پنځم حدیث، وعن عمران بن حسین ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لا رقیه الا من عین او حمى، رواه احمد و ترمذی مشکات کتاب الطب رقم 43. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې صرف د دې دوو مرزونو لپاره دمونه دي، یو د نظر د پاره. نو پنځم حدیث د الله پاک په توفیق مونږ دا پیش کړو چې وعن عمران بن حسین وعن عمران بن حسين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا رقية إلا من عين أو حمة، رواه أحمد والترمذي مشكات كتاب الطب رقم 43. يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې صرف د دې دوو مرزونو لپاره دمونه دي، یو د نظر لپاره او بل د زهریله شي د چیچلو لپاره.
شپغم حديث وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا رقيه الا من عين او حمه او دم رواه ابو داود مشكات كتاب الطب نمبر شپق چلويخ رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې صرف د دې دریو مرزونو د پاره دمونه دي یو د نظر د پاره دوهم د زهريله شي د چچلو لپاره او دریم د ويني یعنی د دانو وغيرها د پاره وم حديث وعن شفاء بنت عبد الله قالت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا عند حفصه فقال الا تعلمين هذه رقيه النمله كما علمتيها الكتاب رواه ابو داود مشكات كتاب الطب والرقاه حديث نمبر 43 يعني حضرت شفاء بنت عبد الله فرمي جزد ام المؤمنين حضرت حفصه رضي الله عنها سر ناستم چې نبی عليه السلام راغلو نو وی فرمل چې ته حضرت حفصه ته د نملې یعنی د شری دم ولې نه ورخای لکه څنګه چې دی لیکل ورخودلی دی په یو روایت کې راځي چې حضرت شفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم تو فرمل چې اني كنت ارقى برقيه الجاهليه لیکن بیا هم نبی عليه السلام ورته اجازه ورکړو نو د دمونو په باره کې خو ډیر زیات احادیث راغلي دي چې د ټولو درا ټولولو څخه یو غټ کتاب جوړیږي د تعویذونو په باره کې به یو څو احادیث او آثار درته ذکر کوم دا و احادیث خو ما د دمونو په باره کې درته ذکر کړو د تعویذونو په باره کې اول حدیث د حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله عنه څخه روایت ده چې هغه د نبی علیه السلام دا ارشاد را نقل کړو چې څوک چې په خوب کې ډاریږي نو دا دعا دی وای چې اعوذ بکلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشیطان وان يحضرون روی فرمای چې حضرت عبد الله ابن عمر د خپل کور په خلکو ته دا دعا په یاد ورخودلې وا او وړو بچیانو ته لیکلې و او په غاړه کې ورته اچولې و سنن ابي داود حديث نمبر 3893 باب كيف الرقى جامع الترمذي حديث نمبر 3528 دارنګ مشکات باب الاستعاذه الفصل الثاني د امام بخاري استاد ابن ابي شيبه رحمه الله په خپل مصنف کې باب لګولې ده په نوم د من رخص في تعليق التعاويذ یعنی باب د په بیان د هغه چا کې چې رخصت ورکړې په غاړه کې اچولو کې په غاړه کې اچولو د تعویذونو کې نو د دې باب لاندې ډیر آثار را نقل کړي دي یو څو تاسو ولولئ حدثنا عقبة بن خالد عن شعبة عن أبي عصمة قال سألت سعيد بن المسيب عن التعويذ فقال لا بأس إذا كان في أديم مصنف ابن أبي شيبة رقم الحديث زلير الزرع والنهر یعنی سعید ابن مسیب رحمه الله فرمای چې تعویذ چې په څرمنه کې وي نو پروا نه لري دریم حدیث حدثنا ابن نمير عن عبد الملك عن عطاء في الحائز يكون عليها التعويذ قال ان كان في اديم فلتنزعه وان كان في قصبه فضه فان شاءت وضعته وان شاءت لم تضعه رقم الحديث سلير الزرع لس حضرت عطا ابن ابي رباح رحمه الله فرمای چې که تعویذ په څرمنه کې وو نو حایزه خزه به لري کوي او که د سپینو زرو په ډبي کې وو نو بیا خوخه ده چې لري کوي او که نه لري کوي قال شیخنا الاعظمی رحمه الله القصبه كل عزو اجوف فيه مخ والمراد ها هنا ما صنع من الفضه مثل ذلك العزم ويجعل فيه التعویذ مكان المخ في العزم داور لاندې تعلیق ده سلورم حديث حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سوير قال كان مجاهد يكتب للناس التعويذ فيعلقه عليهم مصنف ابن أبي شيبة رقم الحديثات سلير الزرع ويولس يعني إمام مجاهد رحمه الله چه جليل القدر تابعي ده دب خلقه التعويذ لكلو أو غارو تبي أچولو بنزم حديث حدثنا عبيد الله عن حسن عن جعفر عن أبيه أنه كان لا يرى بأسا أن يكتب القرآن في أديم ثم يعلقه رقم الحديث سلير زر دولس يعني حضرت جعفر رحمه الله د خپل پلار څخه روایت کوي چې په دې کې باک نشته چې قرآن ولیکي او په څرمنه کې بند کړي او په غاړه کې واچوي
شپغم حديث حدثنا عبد الرحيم ابن سليمان عن اسماعيل ابن مسلم عن ابن سيرين انه كان لا يرى باسا بشيء من القران يعني بتعليقه. رقم الحديث 3014. يعني ابن سيرين رحمه الله فرمي چې د قران کریم په غاړه کې اچولو کې باک نشته. بل حديث حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا حسن عن ليس عن عطاء قال لا بأس أن يعلق القرآن. رقم الحديث 3015. يعني حضرت عطاء بن أبي رباح فرمي چه دا قرآن لكل أو پغارك أچول دا پروان لري. دارنگ حدثنا يحيى بن آدم عن أبان بن تغلب عن يونس بن خباب قال سألت أبا جعفر عن التعويذ يعلق فرخص فيه. رقم الحديث 3014. يعني حضرت أبو جعفر رحمه الله فرمي چه تعويذ لكل أو معشوم تي بغالك أچول جائز دي. بل حديث حدثنا الأزرق عن جويبر عن الضحاك لم يكن يرى بأسا أن يعلق الرجل الشيء من كتاب الله إذا وضعه عند الغسل وعند الغائط. مصنف ابن أبي شيبة رقم الحديث 3014. يعني حضرت امام الضحاك رحمه الله فرمائي چه دا قرآن کریم لکل او پغاڑا کی اچول دا گناہ نلری کلی چه دا او دسماتی او دا غسل پا وقت کی لری کوی. دا یو چو اغا احادیثو چه دا دمونو او دا تاویزونو دا جواز پا بارا کی راغلیو. ما در تاویلو چه احادیث دری قسم دی. پا بعض احادیثو کی منع راغلی دا باغی کی ما در تا تقریبا و احادیث پیش کرو. پا بعض احادیثو کی جواز راغلی دا پا دی بارا کی تقریبا دا پنزل لسو نزیاد احادیث در تا ما پیش کرو. خود دریم قسم احادیث حق دی چه دا حقوی پا وجه پا مخینه یو دوار قسم احادیثو کی تدبیق رازی. نو دریم قسم احادیثو کی با یو حدیث ده حضرت عوف ابن مالک الاشجعی رحمه رضی الله عنه در تا پیش کم. وعن عوف ابن مالک الاشجعی قال کننا نرقی فی الجاهلیت فقلنا یا رسول الله کیف ترا فی ذالک فقال اعرضوا علی رقاکم لا بأس بالرقا ما لم یکن فیه شرک. رواه مسلم مشکات کتاب الطب. حضرت عوف ابن مالک رحمه الله رضی الله عنه فرمائی چی منگ با دا جاہلیت پا زمانہ کی دمونہ کول بیا مو دا نبی علیہ السلام سخ پختنہ وکڑا چی تاسو دا دی پا بارکی چوائی. نبی علیہ السلام مو فرمائل چی ما تخپل دمونہ بیان کری پا دمونہ کی حرج نشتا تر سوچی پا کی شرک نوی. پا صحیح ابن حبان کی باب لگی دلے دے پنم دا ذکر الخبر الدالی على ان الرقى المنهي عنها انما هي الرقى التي يخالطها الشرك دون الرقى التي لا يشوبها شرك. صحيح ابن حبان جلد ديار للصفحه يوصل او اتب پنزوس. يعني باب ده په ذکر ده هغه خبر کی چې هغه په دې باندې دلالت کوي چې ممنوع هغه دمونه دي چې شرک پکې ورګټ شوی وي. هغه دمونه نه دي ممنوع چې شرک پکې نه وي ورګټ شوی. د دې باب لاندې د حضرت ابن حسمه حدیث ذکر کړی دی چې د والدی با دا جاہلیت پا زمانہ کی دمونا کول بیاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چا خددی پا بارا کی پختن اوکڑا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتا او فرمل چی ارقی ما لم یکن فیه شرکن. یعنی دا شرک چا بغیر نور دمونا کوا. پا عملیاتو کی شرک پا دو طریقو بانی رازی. یو دا چی دا دم او دا تعویز مضمون پا شرک بانی مشتملی او دو هم دا چی دم او یا تعویز مؤثر لذاتی ہی وگرنی زکا چی مؤثر حقیقی دا اللہ ذات دے. محدث ابن حبان پا کتاب الرقا والتمائم کی فرمائی چی العلت فی الزجر عن الاکتواء والاسترقاء ہی ان اہل الجاہلیت کانو یستعملونها ویرون البرع منها من غیر سنع الباری جل وعلا فيه. فإذا كانت هذه العلة موجودة كانت الزجر قائما عنها. فإذا كانت هذه العلة موجودة كان الزجر قائما عنها. وإذا استعملها المرء وجعلهما سببين للبرء الذي يكون من قضاء الله دون أن يرى ذلك منهما كان ذلك جائزا. صحيح ابن حبان جلد يارلس صفحة 3455. یعنی که دمون او تعویزون مؤثر لذاتی ہی و نگنی بلکه دا سبب پا مرتبه کی دا عام و دوایان و پشانو گنی نو پا دی کی گناه نشتا. خلاصه دا چی که دمون او تعویزون پا شرکی مضمون بانی مشتمل نو او مؤثر حقیقی دی و نگنل بلکه دا عام و علاجون و پشان دی دا سبب پا مرتبه کی و گنل نو بیاداسی دمون او تعویزون جائز دی.
او دارنگی پا کم احادیثو کی چه ده خاص و خاص و مرزونو لپاره ده دم ذکر راغله ده هل تا حصر حقیقی نده مراد بلکه حصر اضافی او یا اهتمام و غیره مراد دی زکه چه ده جواز او ده عدم جواز لپاره علت ده مرزونو خصوصیتون ندی بلکه علت ور تا عدم الاشتمال علی شرک او الاشتمال بشرک ده که په شرک باندې مشتمل نه جایز دی او که په شرک باندې نه مشتمل نو بیا نه دی جایز ولی که حصر حقیقی مراد شي نو بیا به پخپله د احادیثو په مابین کې تعارض راشي مثلا د عمران ابن حسین په حدیث کې صرف د دوو مرزونو ذکر دی بیا د حضرت انس په حدیث کې د دریو مرزونو ذکر دی او د حضرت جابر رضی الله عنه په حدیث کې بیا د لړم د دم ذکر دی او د حضرت شفا بنت عبد الله په حدیث کې بیا د نملی یعنی د شیری د دم ذکر دی وها کذا بلا مهمه خبره په دمونو په تعویزونو کې دا ده چې په دمونو په تعویزونو کې دا شرط نه ده چې مضمون به صراحتن په قرآن او یا په حدیث کې ذکر شوی وي بلکې صرف دومره خبره کافی ده چې شرک به پکې نه وي لکه تاسو چې په تیرو احادیثو کې ولیدل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جاهلیت د زمانی دمونو ته هم په دې شرط باندې اجازه ورکړه چې شرک پکې نه وي د مشکات په کتاب الطب والرقا کې د حضرت شفا رضی الله عنها حدیث ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې حضرت حفصی رضی الله عنها تا د خط سره د شری دم هم ور وخایا حافظ ابن حجر په الاصابه کې او ابن عبد البر په استیعاب کې د حضرت شفا په حالاتو کې د هغه دم الفاظ را نقل کړی دي لکه د کم دم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازت ورکړو لیکن د بعضی الفاظو په صحیح تلفظ او په معنا باندې تر اوسه هم څوک نه پوهیږي د هغه دم الفاظ داسې دي بسم الله صلو صب جبر تعوذا من افواهها فلا تضر احدا اللهم اکشف البأس رب الناس د کرکم یعنی د زعفران په لرګي باندې بيدا کلمات وزل ولوستل او دم به کړلو بیا به دا لرګي په یو تیګه باندې کې خودلو او د شرابو نه جوړه شوې سرکه به په دې لرګي باندې واچولا بیا به هغه لرګي په مریض باندې مګلو یو بل مسئله در ته ذکر کوم په غیر مسلم باندې یعنی په کافر باندې ځان د مول او یاترینه تعویز غوختل جایز دی او کنه دی جایز د امام مالک رحمه الله نن منقول دی چې هغه په اهل کتاب باندې د ځان د مول ته مکروه ویل دی لیکن د امام مالک رحمه الله یو شاگرد ابن وهب او امام شافعی رحمه الله ورته جایز ویل دی معرفت السنن والآثار للبهيقي جلد 14 صفحه یوصل اوشل دوی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د یو اثر نه استدلال کړی دی کوم چې امام مالک په خپل موتا رقم 3422 کې او د امام بخاری استاد ابن ابي شيبه په مخپل مصنف کې جلد 15 صفحه 43 کې ذکر کړی دی چې ورځ حضرت عائشه رضی الله عنها مریضه وه او یو يهودنی خزي د موله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د يهودي ته فرمایل چې د الله په کتاب باندې د موه عام شارحین فرمایي چې د حضرت ابوبکر رضی الله عنه مراد د کتاب الله نه تورات زکه چې يهود عموما په تورات باندې خلق د مول لیکن محدث ابن حبان رحمه الله دا معنا بیانوي چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مطلب دا چې په داسې الفاظو باندې د موه چې د کتاب الله یعنی د قران له نظر مباح وي یعنی شرکی او حرام الفاظ پکې نه ابن حبان جلد 14 صفحه 434 شپته نو په غیر مسلم باندې د دمولو په باره کې دوه قول شو یو قول د کراهت او بل قول د جواز لیکن د دې دواړو په مابین کې تعارض نشته ځکه ابن عبد البر په الاستذکار جلد 8 صفحه 411 کې فرمایي چې د امام مالک رحمه الله د کراهیت قول لدی وجنه ده چې د غیر مسلم معلومات نه کیږي چې دا په څرنګه الفاظو باندې د مول کوي د دینه معلومه شو چې کوم حضرات او چې په غیر مسلم باندې د ځان د مول ته جایز ویل دي نو دا په هغه وخت کې دي چې کله سړی مطمئنی چې کافر د مون کې ربانی شرکی دم نه چي او کوم حضرات چې ورته مکروه ویل دي نو دا په هغه وخت کې دي چې کله اطمینان نه خلاصه دا چې د دمګری په باره کې چې کله یقین او یا غالب ګمان دا وي چې په شرکی او ناجایز مضمون باندې دمول نه کوي نو بیا جایز ده او کله چې یقین او یا غالب ګمان او یا تردد د دې خبري وي چې په شرکی او یا په ناجایز مضمون باندې دم
حرامول کوي نو بیا ناجایز ده. همدارنګه د ناجایز مقصد د پاره دم او تعویز کول هم ناروا دي، لکه د دوو کسانو په مابین کې د تفریط او د دشمنی د جوړولو د پاره، د ناجایز تسخیر و غیره د پاره. حضرت تانوی رحمه الله فرمای چې د ناجایز تسخیر د پاره ځکه ناجایز ده چې په تعویزاتو کې معنوي فشار واردول وي. نو په کومو ځایونو کې چې ظاهری فشار واردول ناروا دي، نو هلته معنوي فشار واردول هم ناروا دي. بعضی وابیان د قرآن او د حدیث دلیل دومره نه مني، لکه څومره چې د ابن تیمیه رحمه الله او د ابن القیم رحمه الله خبره مني. له دې وجې به د دې دواړو یو یو عبارت هم د تعویز او د دم په باره کې درته رانقل کړم. حافظ ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې ویجوز ان یکتب للمصاب وغیره من المرضا شیئا من کتاب الله تعالی وذکره بالمداد المباح ويغسل ويسقى كما نص على ذلك احمد وغيره. یعنی جایز ده چې د قران او یا د ذکر الله څخه کم شی په مباحث یی باندې ولیکي او به اوینځي او به په مریض باندې وڅخي چې دې تم څاخت وایو. امام احمد ابن حنبل رحمه الله وغيرها په دې باندې تصریح کړی ده. د دې څخه وروسته ابن تیمیه رحمه الله د حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما یو اثر را نقل کړی ده چې خځې ته د ولادت په وخت کې مشکل و، نو دا الفاظ ورته ولیکي: بسم الله لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، كانهم يوم يرونها لم يلبسوا الا عشيه او ضحاها، كانهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبسوا الا ساعه من نهار بلاغ فهل يهلك الا القوم الفاسقون. په یو روایت کې راځي چې دا الفاظ وینځه او بیا دا اوبه د نوم څخه لاندې وشینده، او په بل روایت کې راځي چې دا ولیکه او د مټ پورې وتړه او د ولادت څخه وروسته سمدستي لرې کړه. د دې اثر یو راوی فرمایي چې ما بیا بیا د دې تجربه کړې ده، نو د دې څخه مې بهتر بل شی نه دی موندلی. فتاوی ابن تیمیه جل 19 صفحه 46. ابن القیم رحمه الله په زاد المعاد جل 4 صفحه 326 کې بعضی تعویزات را نقل کړي دي. یو تعویز د امام احمد ابن حنبل رحمه الله نه را نقل کړی دی. اخیری مسله درته دا ذکر کوم چې آیا په دم او په تعویز کې فرق شته او کنه. نن سبا بعضی خلک وایي چې د مذکورو شرطونو موافق دمونه جایز دي، لیکن تعویزونه نه دي جایز. او په دلیل کې د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت پیش کوي چې ان الرقا والتمائم والتوله شرک، لیکن د دوی استدلال نه دی صحیح، ځکه چې تا مخکې واورېدل چې د منع د پاره اصلي علت شرک دی، هغه په دم کې وي او که په تعویز کې وي، دواړه یو برابر دي. نو که شرک پکې او دم او تعویز دواړه ناجایز دي، او که په شرکي مضمون نه مشتمل، نو بیا دواړه جایز دي. دویم، د حضرت عبدالله ابن مسعود په حدیث کې د تمایم لفظ دی، او تمایم تعویزونو ته نه وایي، بلکې دا یو خاص قسم مری وي چې د جاهلیت په زمانه کې به خلکو ماشومانو ته په دې ګمان باندې په غاړه کې ور اچولي چې دا د سړي څخه مصیبتونه لري کوي او د انسان په عمر کې زیادت راولي. ابن قتیبه رحمه الله په تاویل مختلف الحدیث کې لیکي چې والتمائم خرز كانت الجاهلية تجعلها في العنق والعدد وتسترقي بها وتظن أنها تدفع عن المرء العاهات وتمد في العمر. قال الشاعر: إذا مات لم تفلح مزينة بعده فنوتي عليه يا مزين التمائم يقول علقي عليه هذا الخرز لتقيه المنية. صفحة 3. إمام بغوي رحمه الله فرمي چی وبعضهم يتوهم ان المعازات هي التمائم وليست كذلك، ان التميمه الخرزه ولا باس بالمعازات اذا كتب فيها القران واسماء الله المغرب في ترتيب المغرب جلد اول صفحه 100، وهكذا في رد المحتار كتاب الحذر والاباحه فصل في اللبس، ومثله في نيل الاوتار باب ما جاء في الاجره على الضرب. امام طحاوي رحمه الله ده حضرت عائشه قول را نقلوي چې کوم تعویز چې د مریضۍ څخه وروسته په غاړه کې واچولې شي هغه تمیمه نه ده. شرح معاني الاثار کتاب الكراهه باب الكي هو مكروه ام لا.
دارنګي مونږ وابیانو ته وایو چې په دې حدیث کې خو یوازې د تمایمو ذکر نه دی، بلکې د رقا یعنی د دم ذکر هم پکې راغلی دی، او د رقا په باره کې په دې خبره باندې اتفاق دی چې د دې څخه منع مطلقا نه ده، بلکې په هغه صورت کې دا چې شرکی دمونه وي. نو همدا تفصیل په تعویزونو کې هم دی چې شرکی او حرام الفاظ دي پکې لیکلي نو بیا ناجایز دی، او چې شرکی او حرام الفاظ پکې نه وي نو بیا جایز دی. سبحان ربک رب العزت.